نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. محترم مسلمانانو نارینو زنانو اوریدونکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د نبوت د پیغمبرۍ دیارلسم کالو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا د مدینه منورې انصار چې د اوس او خزرج قبیلې سره تعلق لري څه د پاسه اویا دوه اویا یا درې اویا مسلمانان راغلل د بیعت او د لوز دپاره دوه پکې زنانه وې ام عمارا او بل پکې و اسما د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سره د لوز د اسلام په اسلام د قربانی د طاعت د منلو علی السمع و الطاعه مال لګول امر بالمعروف نهی عن المنکر او حق بوایو په دې خبرو لوز وش کله چې دا لوزونه کېدل شپه وه د شپې اخیري حصه وه د لوی اختر دریمه یا څلورمه ورځ ده نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته ویلي وو چې مال راځئ پټ به راځئ د دوی سره د مدینې نه ډیر خلک راغلي وو ټول مسلمانان نو حج لراغلي وو کافرو به هم حجونه کول
لکه د ابو جهل په باره کې چې تاریخ کې مشهور ده یو 50 حجونه کړی. دې کسانو کې یو کس عبد الله ابن ابی ابن سلول دا هم شامل وو، کوم ته چې بیا رستو د منافقانو مشر او سردار ویل شي. دا په دې وخت کې ښکاره کافر دی او رستو بیا د خولې مسلمانو او د زړه کافرو. نبی صلی الله علیه وسلم د دوی نه دولس مشران نقبا مقرر کړل. دا دولس به مشرانی زه به دوی ته ویم او دوی به خپلو کشرانو ته زما دین او پیغامونه رسوي. کله چې لوز او بیعت مکمل شو نو په دې وخت کې شیطان یو اواز ولګو د خفګان او د غم د پریشانۍ اواز ولګو، ځکه چې د صحابه کرام د نبی صلی الله علیه و آله وسلم سره پټ ناست. شیطان اواز ولګو او په اواز کې ویل اهل الجباجب یا اهل المنازل هل لكم في الصبات ومحمد يجتمعون على حربكم. شپه ده، بلکې د شپې اخیری حصه ده. دی به دې اواز کې وایي سوابیان پټ راټول شوي دي او ستاسو په خلاف د جنگ لوزونه او بیعتونه کوي. د اواز په خیمو کې کافرانو واورېده. کله چې سحر شو په دې وخت کې دوی ودو عباس ابن عباده رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم نے یو تپوس کو چې اے الله رسول علیه الصلاۃ والسلام کافران اسمو ددی من به ورشو په دې ټولو باندې به د شپې حمله وکړو مړه به کو. رسول الله علیه السلام ورته فرمایل لم نؤمر بذلك، مونږ ته الله د جهاد او د کافر د وجلو امر لا نه دی کړی. زمونږ د دین د امر تابع حکم چې وته وی، وحی چې وته وی، د پښتو کې د قران او د حدیث تابع. یو طرف ته کافران لګیا دي مسلمانان وجنی، نبی صلی الله علیه وسلم د وجلو اراده کوي، صحابه هجرتونه کوي، ډیر د تکلیف حالت ته خو تورشته د صحابه سره مټ شته، د طاقت شته، د ایمان جذبه شته، خو د کافر بلا نه وجنی. ولی د وجلو امر له الله نه دی کړی. صرف وجل نه ای، اله به وجلو کې اجر تا ته ملاو شي، جهاد به ته اله جوړ شي چې د الله د امر او د نبی علیه السلام د طریقې سره برابر شي. یوازې ګوته راښکل نه ای. نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دوی منع کړه چې لا اوسه پورې مونږ ته یو حکم دی، هغه دا دی چې صبر به کوئ. دا د صبر میدان دی، دا د صبر دوران دی. کافران چې سحر را پاسېدل، شیطان د دوی په غوږونو کې تیر شوی وو، نو خپل منځ کې یو ګنګوسې شروع چې اسې نه بېګا زموږ نه څه کسان پټ وتلي دي او د محمد سره رښتیا نه ملو شوي. نو یو احتجاج چې وسو ته ویل کېږي او عذر او جرګې راوستله،
د مدینی منورې زول نوم یثرب د یثرب چې کوم مشرانو اغې ته کېناستل گله و تکی احتجاج و تکی او تبی ویلی دی گله کی چه من خبر شویو یا معشر الخزرج اید خزرج والاو انہو قد بلغنا انکم قد جئتم الى صاحبنا من خبر شویو ستاسو سکشران زمان دا دی علاقی محمد بسی راغلی دی او تاسوی دا دیزی نا اوباس یوزان سر بوزی او تبایعونه علی حربنا تاسو سر زمان دا جنگ پا خلاف لوس کرده دی نو دی مشرانو پا دی گیلہ کی دمکی ورکلا وی پا اللہ قسم چی دا محمد زمان پا دی طول دنیا کی دیر بدی شی او چې د سره څوک ملګری کیږي او څوک ول خواله ورزي هغه به زمونږ د هر چا نه ډیر بد کیږي. مشران د خزرج نو خبر پته مته نه و چې زمونږ کشران د شپې پټ پټ وتلی دي ځکه دا بیعت پټ وش مشران نو خبر مشران کافر پاسېدل او پا اللہ قسمون دوی تا اوکڑا چی زمانگ دی پا اللہ قسمی که منگ دی بیعت نا خبر شوی خبر رشتی آوا منگ نور غلیو نمو سر تعلق شتا دی نور زو او نتی خبری او ورغلی دی دوی که شران و مشران تی نو خبر شوی. عبداللہ ابن عبی ابن سلول دا پا دی وقت که مشر دی دا خزرج کافر دی اغه ویلی دا د سره نشی کېدلې چې زمونږ کشران دی لاړ شي او بیعت دی وکي ولی زکه چرته په یثرب کې هم وم او دوی دلته وې دوی دې کارونه نشی کولې زه موجودم زما په موجودګۍ کې امکان نه لري چې دوی یو دسی غلط قدم واخلي او د محمد صلی الله علیه و سلم سره لوځوږي که زه غیر حاضر هم و مانو اول ته پوس کو بیا به دا کار کو نو دا خو د امکان نه زکه لري د چې زه موجود یم او دوی دسی کارونه نشي کو. نو د مشرکانو تسلی وشوله چې مشرانو راته قسمونه وکړه لوځ راکه او وی ویل چې موږ نه یو خبر شوی دا بیعت نه دی شوی دا اسی آوازه ده. دیم خبرو که عبدالله ابن حرام رضی الله عنه اغم موجود ده ده جابر رضی الله عنه بلار و یو کافر راغه هشام ابن مغیره المخزوم ده غنم ده کل سپلی مزیدار پیزار مخبو دی وی من دی خپل مشر تیوی لی عبداللہ ابن حرام رضی اللہ عنہ تا یا ابا جابر اما تستطیع ان تتخذ وانت سید من ساداتنا مثلنا علی هذا الفتا. اے ابو جابر عبداللہ ابن حرام ته هم سرداری دس خسته سپلی ځان له پیدا کا وای دغه د قریشو چې دا خسته سپلی په خپو وي دا ځوان سپلی را وویستلې او ده ته ورورته ولي چې ته خو غریب یې او زه مالدار یم دا سپلی دروالسته نشته. مرګرو ته وویل سپلی و ته واپس کا سړی په قار شه د قار نه دله درکړلې. وی ویلی زما دی پا اللہ قسمی لا اردهما دا سپلی د دی مشرک زنور کوم فعل والله زد دین خپال نیسم زما دی پا اللہ قسمی سنگ چی د دی سپلی ما لرالی دق شانتی با دوی زمانگ دی قبضی دلان دی اللہ راولی دیتا ویلی کی گی فعل حسن نیک پال دا جائز دی
رسول الله صلى الله عليه وسلم وحديبيه کې صلح کوله صلح نه کېدله خبرې ورانې درې یو کافر راغې سهيل د اغنمو د سهيل معنا د اساني او اسان رسول الله عليه السلام او فرمایل چې نوم معنا یې د اساني او اسان الله به دا معامله اسانه کی الله صلح وکړه فعل حسن په دې زوی باندې نوم ږدم د چا نوم پږدم د ابوبکر ولی چې د ابوبکر رضی الله عنه په شان کې ښکلي صفات پکې پیدا کی اگر زوی باندې نوم ږدم معاویه ولی چې د معاویه رضی الله عنه په شان کې ښکلي صفات پکې الله پیدا کی اگر چې هغه ته نشي رسیدلی په دې لور باندې نوم ږدم عائشه رضی الله عنها ولی چې د هغې زنانه صفات پکې راشي موږ په فلم ډرامه کې نومونه واورو یا د بدماشانو یا د بدعمله خلکو په بچو یې کیدو الله رب العالمین اماغه د فلمي اداکارانو نخې او سرات بیا زموږ په بچو کې پیدا کی دا خبرې روانې وي په دې وخت کې صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین هغوی اووتل روان شو مدینې طرف ته چې کله اووتل قریش خبر شو چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت دې انصارو کړی دی یقین ته دا خبره پرېوت اول په شک کې اوس یقیني شوه نو چې کله یقین ته خبره پرېوتله نو خپل منځ کې اعلانونه وکړل شاه سواران فرسان تیار کړل او وی ویل چې انصار ټول لس نیولي او لس تړلي را واپس کې صحابه د دوی نه وتلي دو صحابه کرام په لاره کې روانو او دوانه د رسول الله علیه السلام د طرف نقیبان او مشرانو یو پکې سعد ابن عباده رضی الله عنه او بل پکې منذر ابن عمر رضی الله عنه دوانو پسې دا کافران ور پسې وو په منډه کړل وای منذر انه سورلی تیزه وه کافران ور پسې وو هغه ته مخ کې شراوی نه نیو الله رب العالمین منذر اخلاص ک او سعد ابن عباده رضی الله عنه کافران ونیو چې کله ونیو فرمتو یدیه الى عنقه بنسع د سعد رضی الله عنه لا سنه وتړل د سټ سره په پړو باندې مضبوط وتړل فوالله کله چې د سعد راخ کئی را روانی که مکی تیرا داخل که پداسی حالت کی یضربونه وحی دا غو اختغطو و یجزبون بی جمت دا سر دا وختون نیولی او پلارو کی راخ که ولی تا دا رسول اللہ علیہ السلام سر دا اسلام او دا مسلمانی بیعت کرده دی سعد وی زه تړلې وم د دوی په لاسونو کې وهلم به یو سړی مې ولید د قریشو را روان دی سړی رجل وضیء ابیض شعشاع تک سپین دل خسته سړی دی د مخ نه رڼا راځي وای ما وویلې چې دې خلکو کې که چرته خیر والا وي نو دا خسته سړی د خیر والا معلومیږي دا به تم اخلاص کی دا به مې د دې ظالمانو نه بچ کی وای چې را ورسېد هغه سپین سړی را ولګېد د را رسېدلو سره ماته سکان ونیول او سپېړې را لراکړې وای ما ویلې لا والله زما دې په الله قسم په دې خلکو کې خیر نشته
اغه سپنګيره اغه دنګ اغه غټ اخيسته سړی دومره ظالم دی چې زه تړلم څوک مې د وختون راکاږي او د پاسه دم پیووالم او دا سړی سهيل ابن عمرو جرګمارو سپنګيره خو د اسلام دشمنی په زړه کې وه یو صحابي قید یو صحابي تړلی شوی او صحابی د مدینی مسافر راغ بغیر د جرم او د گناه نه پر آبان نکړل او اهل او ټکول یو بل سړی راغ زی په دی وهلو کې ولیدلم راته وای اما بینک و بین احد من قریش ته قریش مقدار نمره ورک مسافر سوک نه پیژني وما وتویلی جبیر ابن مطعم پیجنم د تجارت قافلی چې به د شام نه راتللی نو د مدینی په لارو کې د راتېرېدلو د حفاظت ذمواري زما وه ما به راتېرولی ما ورسره دا احسانات کړي دي او بل کس هغه هم پیژنم هغه چې د حارث ابن حرب دی د دې دواړو د تجارت د سودا ما به په مدینه کې حفاظت کو نن د هغوی په علاقه کې زه وهلی کېږم هغه سړی لاړ جومات مسجد حرام کې آواز وکړ چې اے قریشو او اے جبیره او اے حارثه ستاسو په نامه باندې یو مسکین آواز کوي خلک یې وایي او تاسو ته غږ کوي چې خلاص یې کوي بچ یې کوي وای هغه دواړو چې واورېده چې د سعد دی وای رامنډې کړه وی ویلې آو دې رښتیا وای د مدینې په لارو زمونږ د تجارت ډېر د ده په وجه بچ شوي دي وای هغه دواړه کسان راغلل او زه د قریشو نه خلاص کړم زه د هغوی نه بچ کړم زه لاړم مدینې منورې ته ورسېدلم داسې حالات رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته یو خبر او فرمایله دلته انصار بعتک د اسلام د نبی صلی الله علیه وسلم د حفاظت رسول الله علیه السلام صحابه ته وای ما خوب لیدلې دي قد اریت دار هجرتکم ما ته الله په خوب کې راوخود چې زمنګ د هجرت کور به کم یوي خوب مې ولید ذات نخل کجوري پکې ولاړې دي وړې وړې غونډۍ وړې رکې دي دغه ځای ته به الله رب العالمین مونږ د هجرت دپاره ورولي زما په زړه کې راځي چې دا علاقه د طائف ته یا د یمن ده خو رسول الله علیه السلام وفرمایل چې نه الله راته وښودله چې ستا او د صحابه او د هجرت کور هغه د هغه زمانې نوم یې یثرب او نن مدینه منوره ده تاسو به دلته هجرت کوئ صحابه راجمع کړل ورته ویلې ان الله قد جعل لكم اخوانا اے صحابو ظلمون ډیر دي د کافرانو وهل او ټکول الله تاسو لورونه درکړل ودارا تأمنون بها الله دل یو کور د امن درکئ هجرت هغه ځای ته به کوو انصار دی قربانی والا خلق دی خپل کورونه مونږ ته وزګارئ خپل جیدادونه مونږ ته وزګارئ رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه ته وویل چې د چا وس کیږي لاړ شئ مدینې منورې ته هجرت شروع کړئ صحابه کرام ډلې ډلې روان شو ښکاره هجرت نه و
چې سامان به وتړي او د کوټو لرګي به راوالي او سارو باندې به بار کې او روان به مهاجر دی نه د مدینه منورې اولنی مهاجرین صحابه او داسې هجرت وکړه چې ټولو صحابه کرامو د پټ او د شپې هجرت ولی د مکې کافرانو صحابه هجرت تم نه پرېغوستل د امن کور ته به نه ځئ د خپل وطن پرېغوستلو ته نه پرېغوستل د بل وطن مسافرۍ او هجرت ته نه ورکول ولی چې هلته لاړئ زموږ د ظلمونو نه به خلاص شئ تاسو چې مدینې ته لاړئ بیا به موږ ډب د چا نه وباسو بیا به کم مسلمان و ازارو بیا به د کم مسلمان وینه تویو نو ځکه رسول الله علیه السلام صحابو ته وفرمایل چې هجرتونه شروع کئ الله د لورونه درکړل ولی مسلمان که د اوس دی که د خزرج دی 500 یا 600 کیلومیټر فاصله ده هغه مدینه ده دا مکه ده هغه اوس دی دا قریش دی هغه خزرج دی دا قریش دی هغوی هغه علاقه والا هغه علاقه سرسبزه ده دا علاقه وچه ده خو د رسول الله علیه السلام فرمان دی چې الله رب العالمین جعل لکم اخوانا تاسو له ورونه درکړل مسلمان لا اله الا الله محمد رسول الله چې وویله که وطن هغه دی او که دا دی زبان پښتو ده او که فارسي ده ژبه پښتو ده او که پنجابي ده بونډري شته او که نشته دی سرحد شته او که نشته دی دا غریب دی او هغه مالداره دی قد جعل لکم اخوانا دا دواړه ورونه ورونه دي په ده چې په دې وطن کې تکلیف راغی هغه وطندار به وطن کولاوی دروازه به کولاوی کور به ورکی پټی به ورکی او صحابو خپلې ښځې طلاق کړې او د مکې مهاجرینو ته په نکاح ورکړې ولې د اسلام وروري ده نن مسلمان دومره ناخبره دومره د ده غیرت وغورځېده چې د بل وطن نه راشي د ده او د هغه زبان هم یو دی او د ټولو نه لویه خبره د ده او د هغه په منځ کې لا اله الا الله محمد رسول الله یوه کلمه یوه کعبه یوه قبله یو الله یو رسول او دا هغه ته وایي کینه ماجره خپل نبی نه هم حیا نه درځي ستا نبی هم مهاجر و د سلانو نه حیا نه درځي ابوبکر عمر عثمان علی ټول مهاجرین و ستا نبی د مهاجرت په وطن کې خخ دی بابایي وطن کې نه دی خخ بس دی دا د فخر خبرې دا د ځان نه وباس څلور کارونه د جاهلیت دی دې امت کې راځي هغه اول فخر مکه فخر تفلان کی خیل او دافلان کی خیل رسول الله علیه السلام فرمائے فخر لعربی علی الاعجمی اغا عربی چې په عربو کې قران په عربی کې راغې اغا عربی چې د اغوی کې پیغمبر د اغوی د جبې والا راغې اغا عربی چې د مکه او د مدینه او د طائف او د ریاض او سیدون کې ده ده به په عجمی مسلمان فخر نه کوي ځان به پیلوی نه ګڼي ولا فخر لاحمر علی الاسود سره سپین په تور باندې فخر مه کوه زموږ اخلاق پاتې شه الله رب العالمین یو ته عزت ورکي مال ورکي او دا د مهاجر سره د الله وعده قرآن فرمایلی دی ومن يخرج من بيته مهاجرا سوق چد الله د پار د کور مهاجر اوت يجد في الارض مراغما كثيرا وسع زبد د پر اخ او نعمتنا وركم انصاري ورونا ما وچ دا ما جر راغل د د کور ته دا ما جر د د گاڑی ته وګور دا ما جر او په منګه مشر دی
دا ما جر او دا فلان سکل دا لفظ واورم و یریگم چې مونږ الله تبانه کی مونږ د نبی علی السلام دا نوم سمره پسپک یاد او هغه مهاجر او مونږ دې ایر پکته الفاظ یاد ابو لهب عمرستا نسب نشی جوړیدلې ابو لهب د رسول الله علیه السلام تر ده قریش ده او د بیت الله خادم ده حجیانو باندې مفت خوراکونه خوري د بیت الله دیوالونه به په خپل لمنو پاکول د بیت الله غلاب په خپل لاسونو بدلو سردارو ډولیو خیستو بچیو مالدارو نسب اعلی پایا کی خو چې کله د رسول الله علیه السلام دشمن شو الله وفرمایل تبت یدا ابی لهب و تب ابو لهب سنم تباشو و امرأتو خزم تباشو کلکم من آدم من طول دا آدم علیہ السلام بچی زمان نسل معلوم دے زمان نسب معلوم دے من دا یو نسب والا یو دا بابا آدم علیہ السلام بچی و آدم من تراب دا آدم بچی فخر مکوا ستاپلار من تراب دا خاورو نا پیدا دے منها خلقناکم و فیها نعیدکم و منها نخرجکم تارتا اخرى دا خاور پیدا خاور لب ورزی او بیا با بیا دا خاور نرا پاس دا دا گناہ الفاظ دا خپل معاشری نخطو کتا یو سڑیت بانی دا ماجر آوازو کی کتا دا انڈیا ماجر دے پا کراچے کی دا ڈراما دے رہی او پا دی صبح کی کتا دا افغانستان مہاجرین دی پس پکا ہوتا کتا لے کی المہاجر ستا نبی المہاجر خپل پیغمبر قدر وکړه وطن زمکه او نسب او سرمایه دې نشي بچ کولی او مهاجر که هجرت وکړه هجرت یې ونه پاله هجرت یې سنبال نه کړه الله رب العالمین په دې مهاجر نوم دې نه بخي هجرت د هندوستان نوش د انډیا مسلمانانو هجرت کولی هندو دے کافر دے وسره نه اوسیګو نن د انډیا مهاجر هغه د انډیا فلمونو کې کار کوي بیا د هجرت والی کو د انډیا مهاجر نن د هغه په کور ډشونه پراته بچو شکلونه د انډیا د فلمی اداکارانو په شان نو دا هجرت ولې کو کته د افغانستان یا د بل وطن مهاجری الله ز مسلمانم د رشیا کافر روسانو زی اسلام ته نه پرې غوستلم بیا نیټو امریکا اتحادیان راغلل زما جماعت رانو زما عالم شهید کو ما باندې ظلمو الله ما خپل دین بچ کو خپل وطن می پرې غوست پټه می رسیدل فصل می پرې غوست په کندوانو کې می پراته غنم پرې غوستل په کورونو کې می غواګان او ساروی پرې غوستل ما هجرت و مهاجره استاد هجرت مطلب دا ده جنن ستا په کور هم د ټي وي انټینا او د ټيليویژن ستنه ولاړه ده بیا هجرت ولیو روسانو ډیشم درکو روسانو سہولتونه هم درکول تا هجرت دې د پاره وک و مهاجره زه د مهاجر په حال خپه کیږم مونږ د دعوت او د بیان په سلسله کې کله لاش د خپل ورونو افغانانو مهاجرینو کمپونو ته واړه واړه کورونه کچه کچه آبادی د دنیا سهولتونه ورسره نه بجلی نه کمپونه محروم لارې خټې او ګنده د غریبۍ ژوند
اس تسلی داوی چدا اللہ ستا دلار مہاجر دے خزڑا با دی اعلی درد وکی چ پدی دولش تا کوٹا باندے تے مہاجر پدی وڑو کی کچا کور باندے تے ڈش چترائی پرتائی زڑا با دی درد وکی چ دے مہاجر بچے او گیر او بریتی دوان خریلی دی زڑا با دی خفشی چ مہاجر ستا زنانم دمرا بے حیا گرزی ستا زنانم دمرا تنگ جامی آچائی ستا زنانم بربند شولی نو یوازی نم نا حجرت با بیا پالی بیا میں ساتی ولی حجرت تا دا پیسو دا پارا نو کڑے حجرت تا دا خوراکونو دراشنو دا پارا نو تا دا اللہ دا پارا کڑو نو مہاجر او مغا اللہ تا گورا چھ اللہ ناراض نش مہاجرت پہ اسلام کی او مقام لری نو انصار داشی چھ اللہ من خود دی فضیلتنا محروم اش مہاجر قربانی ورکڑا عظیم قربانی ورکڑا وطن پری خود کور پری خود پردی وطن کے واڑول کلپ یو در او کلپ بل در دا مقام خو مات ملاو نش دا مقام اچت دے نو رسول اللہ علیہ السلام فرمائی تب ملاو شی المہاجر پورا مہاجر والمہاجر کامل مہاجر المہاجر رشتین مہاجر کزان حسابے پخپل وطن کے ناستے پخپل کور کے ناستے من حجر ما نہ اللہ عنہ دا اللہ طول من شوی کارون گناہون پریدا پخپل وطن و کور کے اللہ دا حجرت اجر و ثواب در گئی دا مقام دیر اچھتو چھ سوکم تی محروم پاتی نش سوک با دا اللہ دا پارا کورون پریدی نو سوک با پخپل وطن کی او پخپل کور کی ترزامن پریدی والی ترزامن مجرمان دی دمان دی بے حیا دی ودن کی دمان راولی اجڑاگان راولی زنانے موبائل گرزائی المہاجر تا پخپل وطن کی دیرا پخپل کور کی ناس دا مہاجرت دا ہجرت اجر وگٹا دغ زی او دغ وا دل مورز المہاجر تا کامل مہاجر ہجرت کلبو دا وطنی نو کلبو دا مجلس اللہ رب العالمین بتالا اجر درکی ثواب بدل درکی ٹھیک تو اس ہجرت نشتا کہ ہجرت تو کفر نوی پر خپل وطن کی دو گناہ دا زین ہجرت پتا فرض شی المسلم پورا مسلمان نبیاوی والمہاجر پورا مہاجر خبر شوی پلانکی زین کی بدعات تی رسمون دی دا خیراتون دا بدعاتو دی پا مقبرہ کی پا جنازگاہ کی اعلانوش چی عزیزانو پلانکے خان شملدار پلانکے خان قولدار او پلانکے خان جسے بوئی چی گورے بیا با دعا ما سر پکٹونو کا وئی اس ہجرتو کا المہاجر پورا مہاجر شاہ رشتین مہاجر شاہ جنازہ دی اکڑا قبر للان شا دوکی رات اجر بدی وشی خیرات دا اولی ورزل مورز والی المہاجر دی بدعات و دی گناہ دی زین ڈڑا اکا اللہ تپ دغزے کے مہاجر حساب کڑی سمنگا عجیبہ مسلمانی دا
خاص کر د خوراک په باب کې بیا زمونږ پته لګي دا سنینو خیراتونه مونږ وخوړل چا پاخه کړو چا وخوړل سبیلونه لګېدلي وو دا مسلمانان دا سنینو په سبیلونو باندې مړه کېدل تا به ویل د کربلا تږي خدا دي چې په دې لارو کې دا کم سبیلونه لګېدلي وو دوی ورته قطار قطار ولاړو دا د شربتونو وږي المهاجر مه ورځه دغه ځای نه ستا یو دوست دی ته چلته لاړ شي ګناهګارېږي تا نو ګناه وشي ته په هغه مجلس کې په نشه راولګې په هغه مجلس کې په تا باندې فلم او ډرامه وګوري په هغه مجلس کې په تا باندې جواری وشي په هغه مجلس کې تا د خولې نه بېهوده خبرې راوځي په هغه مجلس کې په تا باندې تاشونه وشي المهاجر د هجرت اجر که ګټي او د رسول الله علیه السلام نوم که ګټي المهاجر دغه حجرې او بیټک له مه ورځه یوازې وطنونه پرې غوستل نه یي دوه هجرته دي یو هغه یو دی ورس کې کله نا کله لس کرتې به په تا هجرت فرض کی ولې هغه خپلوان هغه مجرمان دي ګناهګار دي نه ورځو دا فلان کې بی حیا دي هجرت دا دی زنانه نه ور پرېږدم دا فلان کې چې دی هغه دې طرف ته روان دي نه ورځو فلان کې خپلوان مې قبر پرست دي زیارت پرست دي پادیرو په مقبرو زیارتونو دمونو غارونو پیرانو ګرځي نه ورځم دا نه ورتګ هجرت په تا فرض دی لکه څنګه چې په صحابو باندې هجرت فرض نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او فرمایل صحابو ته ما خوب ولید دار هجرتکم ستاسو د هجرت کور دی تورات انجیل په دواړو کې الله رب العالمین د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یو نخ ذلک لوا چې مولده بمکه د رسول الله نخ دا چې پیدا بشي په مکه کې و مهاجره او هجرت به مدینه ته کیږي رسول الله علیه السلام لا پیدا منو پلارو نکی لا پیدا نو چې الله په تورات کې لیکلی چې دا به مدینه ته هجرت کی ول هجرت قدم اغستل کور پر غستل او بیا مکه پر غستل چې چرته یو مز یو په یو لا کی رسول الله علیه السلام چې هجرت کو مکی ته مخ را واړه و ته ودرید کعبه ته وکتل او وی ویل په مخ ته ځمکه الله ته خوښه ځمکه تی زه درته نه تلم ما ته نه پرېغوستلې خو قوم او ستا اوسیدونکي مې دلته نه پرېږدي رسول الله علیه السلام فرمایل یو خوب مې دام ولید چې داسې علاقې ته به هجرت کوو چې کجورې به ولاړې مدینه وه بل په دې خوب کې یو بل منظر ولید هغه دا دی توره مې راواغستله په لاس کې مې خوځوله فانقطع صدره د تورې څوکه مې ماته شوه په خوب کې رسول الله علیه السلام فرمایل د تورې د څوکې ماتېدل اماغه د احد شهیدانو چې زما مرګري به شهیدان شي بیا مې توره دغه راواغسته بیا چې مې وخوځوله بیا ډېره مضبوطه شوه وایي د دې معنا د هغې نه بعد فتحې وې خیبر فتح شو حنان فتح شو مکه فتح شو بیا مې په دې خوب کې یو غوا ولیدله وایي الله دې پکې خیر واچوي هغه دا و
چپ احد کی تکلیفون ارال رسول اللہ علیہ السلام غاخون مبارک شہیدان شو صحابس شہیدان او زخمیان شو خدا اغین رستو اللہ دا فتح دروازی کلاو کرد دیتے ہوئے لیکی کی دا ہجرت خوشخبریانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تورے دا امت بلکہ دا بشریت غور انسان دا پیغمبران و امام اللہ مہاجر بے افضل البشر بعد الانبیاء دا پیغمبران و نرستو غور انسان ابو بکر اللہ مہاجر عمر مہاجر عثمان علی رضی اللہ عنہم اجمعین طول مہاجرین ادھا سے مہاجرین نو چھ التا ڈالر پیدا شی یا یو سو خیمہ گئی پیدا شی یا یو سو رپاک پیدا شی دا ہجرت کور وطن پریدی لار شی دا مہاجر و تختی مکہ فتح شوا و رسول اللہ علیہ السلام پا مدینہ کی دفن شی دا یو صحابی مڑے دا مہاجر مڑے اگوی بیا مکی تا یو نڑلو تا چنگ مہاجری چھ مڑی دی پتا بتونو کیا چھولی دی او پا پلین کوچونو دی تڑلی او دی یخی اوا تا دی دادا و ابی تڑلی دا ہجرت والی تباکے دا اللہ دا ازمک دمرا پتا تنگ دا ہجرت دا ثواب نے والی محرومے او ډیر باباگان وصیت کئی چھ زمڑو ماما وخپل وطن توڑی د گناہ وصیت ولا ممن قرآن فرمائی فلا اسم علی د گناہ وصیت کڑے دے دا ولا ممن نبی مہاجرینو کی ہجرت شروع شی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وحی انتظار اول ہجرت دو کسان کئی اور ډیر عجیبا اور ډیر خسته د ہجرت دغه دو کسانو د خزه او د خاوند واقعا ده ان شاء الله جوندو بل افته کې به بیان شي. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر.